آیا مینا به خونځای پریک دی؟ پلاره، ول ډوډۍ نخوری؟ مینه، زه ډیر پریشانه یم. زه باید شولې واخلم. خو پیسې نه لرم. خوست د بزغلی د کارولو وخت دی. پوهیږم، زه باید د دوکاندار نه تخم په پور واخلم. خو آیا کولی شم چې دغه پور بیا ورکړم؟ زه باید یو کار پیدا کړم. خو انا په کور کې نشته چې د رانې نه ساتنه وکړي. موږ څه کولی شو؟ موږ نه غواړو چې مینه ښوونځی پرېږدي. ما د خونځي نه مه باسئ. خو مینې، زه ډېر خوشینه یم. موږ بله هیڅ چاره نه لرو. زه اوس دوکاندار ته ورځم. زه هم درځم. اته سوه، نه سوه، زر. ودې نه ویل چې څه کار مو درلود؟ ډیر ښه، درته وایم. تاسو خو پوهیږئ چې د کښت وخت دی. که ماته یوه بوجۍ تخمي شولې په پور راکړئ. ته خو اوس هم زما پور راوړی یې. ته رښتیا وایې؟ خو ټول پور به درکړم. د دې تخم پیسې ډېرې کېږي. زه غواړم چې ستاسو د ګوتو نشان واخلم. ډیر ښه، لږ صبر وکړه چې پور دې په کتاب کې ولیکم. د شولو بیه د ګټې سره 800 روپۍ کېږي. اوس ټول پیسې د ریبولو څخه وروسته. اوس ګوته دې دلته کېږده. صبر وکړه پلاره، هغه 300 لیکلي دي. رښتیا؟ زه په دې ورځو کې ښه نشم لیدلی. یوه احمقانه تېروتنه. اوس مې سم ولیکل. او 800 روپۍ لکه چې ته ښوونځي ته ځې. هو، مینې ښه شیان ښوونځي کې زده کړي دي. ډېر ښه، زه چې ځو، د خدای په امان. تا ډېره هوښیاري وکړه چې د دوکاندار په چالاکۍ باندې پوه شوې. خدای دې وکړي چې د هغه پیسې په وخت سره ورکړی شو. نو مور دې هم مجبوره نه دی چې بهر ته د کار کولو لپاره لاړه شي. او که نه؟ او که نه، زه باید ښوونځی پرېږدم که نه؟ موږ نه پرېږدو چې داسې وشي. ډېره هڅه به وکړو چې ته ښوونځي ته ادامه ورکړې. پلاره، موږ به څه وکړو؟ تر اوسه نه پوهیږم، پرېږده چې وګورو. د خدای په امان. مینې، څه شوي دي؟ ولې دومره خفه یې؟ داسې ښکارېږي چې زه به ښوونځی پرېږدم. نه، ولې داسې وایې؟ مور مې کېدای شي د کار کولو لپاره بهر ته لاړه شي، او زه مجبوره یم چې ماشوم وساتم. خو زما ښوونځی ډېر خوښېږي. نه غواړم چې ښوونځی خوشي کړم. زه ولې ستاسو کور ته لاړه نه شم او د مور و پلار څه دې ونه غږېږم؟ مینه، ته مجبوره نه یې چې د کار کولو دپاره د کوره څخه بهر اوسې. ته کولی شې چې خپل کار د کور نه پیل کړې. په دې ورځو کې ډېر سازمانونه شته چې ښځو ته پور ورکوي. موږ باید څه وکړو؟ تاسو اول د دې نظریې په هکله وغږېږئ. کله مو چې پرېکړه وکړه چې کوم کار کوئ، بیا به موږ د پور درخواست ولیکو. دا یو ډېر ښه فکر دی. خو ما اورېدلی دي چې د دغه ځایو څخه پور اخیستل ډېر سخت کار دی. رښتیا وایې، دا کار اسانه نه دی. خو غوښتل یې کوم زیان نه لري. ما څومره ښه کار پوهشي. موږ به یو بایسکل واخلو. او راجو، د خیاطۍ یو ماشین څنګه دی؟ په کلي کې خیاطان ډېر دي. رښتیا وایې، ولې یو غوا وانخلو؟ شودې بې خرڅوو. رښتیا، دا یو ډېر ښه فکر دی. موږ به یو څه غوا واخلو. د هغې نوم به لالي کېږدو. او راجو، او باید پلار ته د یو بایسکل هم واخلو چې د غوا شودې د خرڅولو لپاره ښار ته یوسي. خدای دې وکړي چې مور به دا پیسې واخیستلی شي. ته هم پیسې لرې؟ نه نه، مور مې پور اخیستې دي.
ایس باور می نرازی ده پیسو سود کم دهی امون یو کلوخ لرو چه ده پو پیسی بیر تاور کو بایسکل چلاوی؟ روسو بچه، آلتا سو خباره ده مور می دغا غواره ولی ده، ده حقی شیده خرسوی اوش اوش، خزی باید پایسو پایده کول، ناری نو ده پریگ دی سیا و احمقانا تیر وطن ده آلتا سینه ده توتی زمانو می تو دهی بارا، که پا تاکل شوی تاریخ تاسو، اونشی کولی زمان پایسی راک لی زر ازما استاسو خواب خوستای بیایم او استاسو دقا گستاخ توتی غم اخلم او پی او سرکسی خرساوام او نا پیاد ولاری مخی دلمار دا پریواتونا دقا دنن راسی شو دیدی وزید خرساولو لپارا خارتا ولم نیام دیره تبا لارم او پویگم چه نش با دکاندار ده پیسو ده خستولو رو پار رازی تروس همو سمونه پیسه طول کردی بانگ دا دیوو قیس پورور کول لوروستا وز موش پر سو روپی دیر خواد تا پخوانزی که شمیرل زکردی زمونگ دو سو روپی نوری هم پکردی چه دکاندار تای ورکدو نه پریدو چه خواه خوصای او میتو سوک کیوسی خوز دیر ناروغ هیم نشم کولی چال تلار شم ولی زا و راجو لار نشون او زرش راجو راجو راشا دخدای پامان زر آغلیم چی غوا غصای توتی راس را یوسم لطفاً صبر وکا پیسی در درسیگی نه لمر خو پریوته ده زر چاروی هم دوز بیایم مینه رازه چی نوختی کیگی زر شا زر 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 نشم کولای او زر دیر از تری شویم میده او میده تو دیوز چیرتا ده او نا لمر نگده ده چی پریوزی موگ دیر نوخت کده زر شا میت پیسی مور تا ایسا او مور صبر وکا رازا پیسی ده بخلا دازه سوی نه دا پیسی لگومه شوی موک دا پیسی ده شیدو ده خرسونو نه پلاس را وڑی دی واه خزا و کار کول دا سما خبره نه ده ولی نه ده موک دیر خکارو کر
مینه او مور یې رښتیا هم د خپل کورنۍ سره یې مرسته وکړه. موږ نور ضرورت نه لرو چې ستانه پیسې واخلو. او زه فکر کوم چې دا د مینې پلان و. ستاسو لور په ښوونځي کې ډېر شیان زده کړي دي. بله هو حتما. می تو خیمه تو وایا سرکس تا جی.